او الحمدلله چې څومره پوری ما سره نه سغت عهده و تر اوسه پوری او نه چې کوم دین مونږه تدا سلویا غټه مخ نور ملو شوې ده دا غي باوجود کدل د ټرانسفارمر لګیدل دي که په دې ځینو کې سلاری کوسی شوې دي او زمونږ په ویسي قلات نصیر کې د لګونو روپو کار هغه زمونږ په لاس باندې الحمدلله غ نه شوې نو تاسو ټول چې کوم دې دلته کې دا کوم کسان چې ناس دي د چا خو د کورونو مخه ده چې هغوی هم پکې ناست دي او څه خلکو دا لارې لیدلې دي چې الحمدلله چې موږ سره نه عهده وه نه ایم این ای نه ایم پی ای نه ناظم اسم نه او ستاسو د خدمت دپاره موږ په هغه وخت کې منډه ترړه کړې ده په هغه وخت کې چې موږ سره اس عهدې نه وې او ستاسو حق مو را شکولې دی ستاسو د علاقې ته مو راوړې دی کوشش مو پکې کړی دی چې چا سره اس عهده نشته هغوی دې داسې څه وښیي چې هغوی دومره کار کړی وي ستاسو په دې علاقه کې څومره چې الحمدلله زه په فخر باندې ویم چې بغیر د عهدې نه بغیر د نظامت نه بغیر د ایم این ای او د ایم پی ای نه د دغې سیزونو نه بغیر چې څومره لارې او څومره چې کوم دې کارونه دا ټرانسفارمر وغیره دا سیزونه موږ کړي دي الحمدلله دا چې کله مکملو شي نو انشاءالله دا به د دې په څو څو چنده باندې بیا سیوا کېږي نو موږ په دې جلسو کې دا خبره ډیره زیاته اورو او موږ کوم چې د الله جل شانو د رضا دپاره تاسو به زموږ برګرتیا کوئ خو د دنیا د کار باره کې به دا سوچ نه کوئ چې نه به کېږي انشاءالله دا موږ تاسو ته وعده درسره کوو چې څنګه ستاسو موږ مخکې خدمتونه کړي دي دا به بیان کوو انشاءالله دا به په هغې کې ستاسو هېڅ کمی نه راځي خو موږ چې تاسو ته وایو نو صرف او صرف په دې وجه باندې موږ وایو چې د الله د رضا دپاره به زموږ ملګرتیا کوي موږ دا وایو چې تاسو دا نیتونه دق کوي نو انشاءالله الله پاک هم خوشحاله شي او آخرت به هم خښته شي او د دنیا کارونه به هم انشاءالله ټول کېږي انشاءالله دا به انشاءالله داسې وي چې تاسو څومره خلک تاسو له کارونه کوي او هغوی په تاسو باندې احسانات کوي او هغوی په تاسو باندې دغه سیزونه زباتي او هغوی داسې قسمه خبرې تاسو سره کوي الحمدلله چې کله نه موږ که دغلته کې دا پنځه شپږ لارې موږ جوړې کړې دي یا د ټرانسفارمر خبره وه تر نن ورځې پورې دا هېڅ څوک نه شي ثابتولې که چېرته موږ په یو جلسه کې ویلي چېرته موږ په یو لار کې چاته ویلي چې هلکه ته په کومه لار ولاړې دا ما جوړه کړې ده دا موږ چاته ویلي دي هلکه تاسو موږ دا چا ته نه دی ویلي چې وای په څه ځای کې ټرانسفارمر لګېدلې دا موږ لګولې دا ویلي دي هلکه دا په یو ځای کې هم نه دی ویلي او انشاءالله ولې د دې وجه نه چې د حکومت پیسې وې خو چې موږ ته موقع میلو شوه موږ منډه ترړه وکړه او ښه کوشش هم پکې کړی و لوی لانجې هم پکې راته مخې ته راغلې وې خو چې هغه موږ کوشش وکړو الحمدلله هغه دې علاقې ته موږ راوړو ستاسو خدمات هم کړي دي او د دې نه پس به هم کوو انشاءالله دا بعضي کلي بعضې علاقې زموږ په دې ویسې کې چې شاملې دي او موږ نه لږه فاصله کې دي لکه سپولا کلي ولا مشران دلته ناست دي هغوی سره که زمونږ مخکې څه واسطه نه وه راغلې نو تر اوسه پورې زمونږ د اوټ او د دغې خبرې اترې نه وې او اوس به انشاءالله دوی وویني دا ملګرتیا چې دوی موږ سره په دې وخت کې داسې راغلل او دوی موږ سره داسې ملګرتیا کوي انشاءالله هلته به هم کېږي دلته به هم کېږي ستاسو به د دنیا یو کار هم انشاءالله چې زمونږ په وس کې وي هغه به نه پاتې کېږي دنیا د کارونو به موږ نه رسته کېږو صرف دا نه چې د الله د رضا لپاره داسې چې تاسو اوټ راکړو بس دی په مخ مخه نو انشاءالله کارونه به په خپل ځای باندې وي خو د الله جل شانهو د رضا لپاره به ملګرتیا کوي زمنګ مرګرتیا به د یو الله د رضا لپاره کوي چې الله درنه خوشاله شي کار به انشاءالله موږ خامخا کوو تاسو سره الحمدلله د دې خبرې ثبوت شته دی دا زمونږ زنده ثبوتونه دي چې دلته الحمدلله موږ دا یو اتیو لکو روپو کارونه دا په دې مدرسو کې کړی دي الحمدلله په دې جماعت کې چې زمونږ په لاس باندې دا په لکونو روپو کارونه شوی دي یو روپۍ هغه به به پکې موږ نه کړې انشاءالله ستاسو په دې نورو حقوقو کې به داسې انشاءالله یو روپۍ دې کې به کمی نه راځي